السلام علیکم دوستانو، څنګه یاست؟ خیریت دی؟ جوړ یاست؟ زه سردار یم. دا یو فرسټ کراس مسکتی زرق دی، اول کراس سر سری ټپه سری دا زرق دی. تقریبا بچی دی، در اوسه لا غټ زرق نه دی، انشاءالله دی بچی، خو د کال څه زیات دی. نو ماشاءالله ښایسته جوړه دی، ښایسته پښه یې ده، بد زرق نه دی، نارمل زرق دی، ډیر شم نه دی، وتلیم نه دی، علمیم نه دی، نارمل زرق دی. که د کوم ملګري په کار هغه پر واټساپ میسیج راته کولی سي. دوستو کیا له خیرت سی؟ ټیک ټاک مې سردارو، یک پست کراس چکوره مسکتی جو سرسری بولتا ہے، ماشاءاللہ اچھا جوڑ ہے اس کا، نول پاؤ ہر چیز ماشاءاللہ اس کا صحیح ہے. اگر کسی بھائی کو چاہیے واٹس ایپ میں میسج کر سکتا ہے. مستی ادھر وہ سپورت کھڑے نا تھا، تقریباً مستی پورت کی ڈیر غٹ سرکچن جوڑی ادھر وہ خاص مستی نہ تھا پورت کھڑے.